Bismillahirrahmanirrahim. हाँ जनाब नन मुंगा को राउटिंग इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल वर्जन 2 दते वर्जन 1 मुंगा मखके कळाव कना नन मुंगा सको दते वर्जन 2 बको सही ना हाँ उस राउटिंग इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल वर्जन 2 सतावई हाँ जनाब दते एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्टेंस बाने मुंगा खबर कळे چې सतावई ट्रस्ट फॉरनेस ऑफ अ लाइन अ लिंक कना मुंगा सतावई چې یاره د یو لینک ट्रस्ट مونږه په دا زموږ سره یو ویډیو وي او هغه ویډیو دا د یو لینک چې د ریلایبিলিټي یا ټرست انډیکیټ کوي صحیح ده او دا ویډیو مونږ له څوک سیسکو والا راکوي صحیح ده هر یو پروتوکول ته یو سیسکو یو ویډیو ساين کړی ده صحیح ده کنه د دې 8 جی ایڈمنسټریټیو ډیسټنس 120 دی او میټرک هوپ کاونټ 15 میکسیمم ما قضا خبره ده او 16 پورې انولیټ ها دا به ته لکه کنفرم کې زموږ خپل باندې دای په ریپ ورژن 2 چې دی دا 255 تر رسولې دی لکه چې ریپ ورژن 1 کې دا زموږ سره وو میکسیمم چې زموږ سره وو 15 او په ریپ ورژن 2 کې زموږ په خیال باندې 16 پورې دا انولیټ دی صحیح ده 255 دا ای آی جی آر پی دی بیا صحیح شو हाँ जनाब algorithm دا قسم algorithm استعمال بیل منفورد او trigger updates अब دې باندې بزان په یو لکه په دې ملټیکاست اپډیټس باندې بزان په یو لوډ بیلنسینګ مغه زړه خبره ده د دې کې دا وګوره دا خبره شو لا په دې کې یو خبره دلته کې نشوي دا چې یار دا موږ سره دا زموږ سره آئیډنټیفیکیشن سپورټ کوي صحیح ده authentication مونږه کته سوچ کړی ری ورژن 1 کې مونږه دا ویل authentication نه سپورټ کوي دا سپورټ کوي دا کلاس لیس راوټینګ هغه مونږه ری ورژن 1 مونږه څه ویل چې کلاس فول سبنیټینګ نه سپورټ کوي صحیح ده او کچر دا ری ورژن 2 مونږه امپلیمنٹ کړی دا مونږ زر څه کوي سبنیټینګ سپورټ کوي اوپن سټانډرډ دام دی ری ورژن 1 اوپن سټانډرډ دیته وي چې دا زموږ سره د هرې کمپنۍ په دغه کمپنۍ پر راوټر باندې کار کوي دا سیسکو صرف پروپرایټری نه چې صرف سیسکو په ډیوایسز باندې کار کوي د جنې پر بي ام باندې کار نه کوي صحیح دا اوپن سټانډرډ دی ایتنټیکیشن دی ته چې مونږ څنګه ویلو چې یار دلته کې کچا یوزر نیم پاسورډ مونږ په یوزر پر راوټر باندې ورکوي نو راوټر راځي زموږ نیټورک کې څه جوړیږي کنه هغه ټایم کې هغه بیا ایتنټیکیټ کوي نو پر ورژن 1 کې هغه ایتنټیکیشن سپورټ نه وو په 2 کې زموږ سره ایتنټیکیشن سپورټ شته صحیح شو اجازه ملټي کلاس اپډیټس دا هر یو راوټینګ پروتوکول زموږ سره دی نو هغه یو ملټي کلاس اپډیټ چې څنګه په یو سپیسیفیک ایډریس باندې سند کوي لکه ها مونږ ګوره ته تاسو ګوره دا زموږ سره د کم کلاس آی پی دا مونږ کلاس A B C D او E وایو صحیح شو دلته اوس ته ګوره زموږ سره د کلاس D آی پی دا ولې چې ټیم موږ څه چې ملټي کلاس سټینګ لپاره استعمالي څنګه ویلو کنه صحیح ده دا ریپ ورژن 2 چې ملټي کاسټینګ کوي دا زموږ سره په 224.0.0.9 باندې کې زموږ په خیال ای آی جی آر پی کې څه په 10 باندې کوي صحیح ده ما دا خبره به کې دا چې لوډ بیلنسینګ باندې کې کیږي په 6 ایکوال پاس باندې صحیح شو او دا زموږ سره ټریجر اپډیټ سند کوي صحیح شو ها جناب بدی کې زموږ سره ها کلم چې دا مونږه امپلیمنٹ کو نو مونږ به دې ورژن وسره هم اخلي وایي دا ریپ ورژن ګوره مونږ به چې ډیفالت به چې مونږ راوټینګ انفارمیشن پروتوکول چې امپلیمنٹ کوو کنه نو راوټر ریپ پای کې تاسو ورژن لیکي او کنه لیکي او کته ورژن ونه لیکي نو ډیفالت به دا ورژن 1 واخلي او کته چې یاره زه ورژن 2 امپلیمنٹ کول غواړم نو بیا بدل سنټیکس په پیل دې سي راوټر ریپ په ورژن 2 به سره بیا هم اخلي کې او نور ماګه دا خبره ده چې نیټورک صحیح شو یا نیټورک او نیټورک ایډریس پای صحیح ده پوهیږئ کنه نو جناب اوس مونږه راوټینګ پروتوکول ورژن 2 مونږه امپلیمنٹ کو خو هم ده ها ملګری صحیح ده مونږ ان شاء الله ولازم اوس مونږه سکو راوټینګ 2 به امپلیمنٹ کو ورژن 2 به امپلیمنٹ کو ښه delete it صحیح ده ښه جناب په دې باندې اوس already زموږ سره کم یو پروتوکول امپلیمنٹ دی
دا به وګورو که نه. ښه د دې به مونږ کوم ځای ته لاړ شو؟ خلک ته خو د هغه د ولسټي صاحب په اړه کړي دي. دا به دې ځای کې نغټ کې اپشن ته به لاړ شي، پریفرنسز ته به لاړ شي. اپشن کې پریفرنس دلته کې فانډ ته لاړ شي او دا چې دی CLI کمان دا به څه کې دا به 13 مې کو صحیح ده. اپلای خلاص شو که نه. ها جناب انیبل او زه د دې دغه ګورم شو IP راوټ ها دې کې سټیټیک ډیفالت راوټینګ امپلیمنٹ شوی دی. دا اس ګوره یو اسټریک کنه اس زموږ سره سټیټیک راوټینګ انډیکیټ کوي او اسټریک نه مطلب دی سټیټیک ډیفالت راوټینګ. صحیح شو. د CC نه دی ډایرکټلی کنیکټډ. صحیح ده. د دې نه اوس مونږ دا لرې کوو. صحیح شو. نو مونږ به دا څنګه لرې کولو؟ جناب کنفیګ نو کنفیګ ټي صحیح ده او نو IP راوټ لکه مطلب موږ د سټیټیک ډیفالت ځای کوو کنه نه سټیټیک نو IP راوټ ډیفالت هلکه ډیفالت دا صحیح څه کمانډ موږ نشته 0.0.0.0 او اوس کوېسچن مارک دا که چې کمانډ کمپلیټ دی کنه انکمپلیټ کمانډ کنه بیا پریفکس ته دی لګول غواړي. ښه جناب سو نو بیا 0.0.0.0 صحیح شو. اوس بیا وګوره چې کمانډ کمپلیټ دی کنه دی. next hop ورکوم. next hop زمونږه دلته کې 2.0.0.2 دی. صحیح شو. نو 2.0.0.2 اوس وګوره کمانډ کمپلیټ دی کنه دی کوېسچن مارک شپ کوېسچن مارک کمپلیټ دی. صحیح شو. اوس مونږ ګورو مخکې هغه اسټریک ښودو که نه اوس مونږ ګورو چې هغې ډیفالت راوټینګ کې لاړ او که دې لا نه که نه دلته کې هم تاسو دغه راوټینګ ټیبل مونږ د شو IP راوټ باندې ښایو په پریویلیج موډ کې که نه دلته هم تاسو کتلی شئ. ښه دلته به څه لیکئ ډو شو IP خو دلته به پوره کمانډ لیکي تللی دی ډیفالت راوټینګ کې لاړه که نه دلته کې مخکې یاره اسټریک چې و هلته لاړو که نه صحیح شو. ها اوس مونږ داسې کار کوو چې په دې د ده دا به مونږ وګورو که نه خوښ هم ده چې په دې کې څه دي هغې نه مونږ ډیفالت راوټینګ لرې کړو هلکه لرې مې کړو که نه نو static دا ټول به static لري کوو ښه صحیح ده. نو static سره کم کم دي 7 6 5 مطلب 5 6 7 1 1 5 6 7 کنه. نو configuration mode ته لاړ شه نو IP route اوس به والله 1.0.0.0 صحیح ده 255.0.0.0 او دا اوس موږ سره next hop د دې سره 2.0.0.1 دی که نه صحیح شو. ها دا مو شو. اوس دلته کې راځه بل زموږ سره دی جناب 5 دا واخله 5 او ها 5 او next hop ورکوم. next hop دا زموږ سره څه دی 5 connector serial 2/0 دی ورکړی موږ serial 2/0 ورکړی is 2/0 صحیح شو. جناب ولې IP route 255 نو IP route 5 serial then serial 2/0 صحیح شو. صحیح شو که نه تمام وشلې. ها جناب دا بل زموږ سره په دې کې بل زموږ سره کم نیټورک دی 4 نه 6 5 6 7 نو او چې هغه زموږ سره په څه باندې کنیکټ دی 6 باندې serial 2 دواړه دي که نه صحیح شو. دا مو واخله
بل زموږ سره سره 7 دی کنه دا واخله اوس بیا مونږ ګورو چې یاره مونږ هغه لري کړل او کنه شو آی پی راوټ ته وګورو ټول لري شول کنه سی ډایرکټلی کنیکټډ ډایرکټ ګوره 2 3 4 دی دا وګوره دا سره 2 3 او 4 دا ډایرکټلی کنیکټډ دی خو اوس مونږ په دې ګوره اوس په کمیونیکیشن نه کیږي خا دلته اوس کمیونیکیشن نه کیږي ځکه په کمیونیکیشن کې موږ د سټیټیک راوټینګ او ته ختم کړ سټیټیک ډیفالټ هم ختم کړو نو خاورې په کمیونیکیشن وشي کنه نه کیږي کنه بیا دلته کې روز راوټینګ پروتوکول ورژن 2 امپلیمنٹ کوم نو سبق کومګه راوټینګ نو سوري راوټر ریف تاسو شو ورژن 2 صحیح ده ګوره کوېسچن مارک تاسو دا ته کنه 1 2 1 نه دوه 1 اور کې 2 موږ چې 2 کنه 1 سره ورکول ضرورت نشي موږ ورته ورژن نه غواړو ډیفالټ به راست کنه دا اوس موږ نیټورک ورته کنه نو ډایرکټلی کنیکټډ نیټورک پاور پوینټ ته موږ سره ډایرکټ کنیکټډ نیټورک زموږ سره سره 1 او 2 دی کنه ګوره 1 او 2 دی کنه ډایرکټ کنیکټډ به چې بده امپلیمنٹ کوم د سره 2 3 4 دی کنه موږ صرف ډایرکټ کنیکټډ نیټورک خو دی نو بیا یو پر سره خپل راوټینګ ټیبل شیر کوي صحیح ده 1.0.0.0 او بیا یې 2.0.0.0 صحیح شو دا په شان چې هر څومره نیټورک اوس وګوره اوس د دینه ایگزیکټ شا او اوس وګوره شو آی پی راوټ اوس هم را نه دی راغلی دا ولې نه راغلی دی یو بل سره اپډیټ نه دی شیر کړی چې اوس موږ په ده باندې امپلیمنټ کوو که نه دی یو بل سره اپډیټ شیر کړي 30 منټس پس په اپډیټ شیر کېږي که نه او جناب دلته کې به څه ولیکم جناب دلته کې به ولیکم راوټر ریف ورژن 2 او بیا نیټورک د سره ډایرکټ کنیکټ څه دي ان ای ټي می سره ورکو 2.0.0.0 صحیح ده او ان ای ټي 3.0.0.0 او بیا ان ای ټي 4.0.0.0 لکه صبر وته وکړئ دلته کې اوس ونه و تراسین کړل کنه ډایرکټ دا ون خو د سره کنیکټ نه دی کنه دا خو ساغي اپډیټ سره سین کړل کنه د سره کنیکټ نه دی کنه دا یو تراسین په اپډیټ صحیح شو اوس دا سیګار دی چې اوس مونږ هغه د پر راوټینګ ټیبل کې ګورو نو د پر راوټینګ ټیبل کې به مخکې زموږ سره 1 2 دی کنه هیڅ دغه کمانډ ریفرش کا مخکې چې کوم کمانډ اوس پکاره چې کم راغلي کم راغلي 1 2 3 4 راغلي صحیح شو وایپ آوټ اغلی دی کنه دی صحیح شو اوس پینګ کو د دې پی سی نه اوس ډایرکټ دی پی سی ته پینګ صحیح شو کنیکټیویټي به ګورو کنه یار کنیکټیویټي شته او کنيشته کمانډ لاین ته پی آی ان جی صحیح شو دا نیټورک زموږ سره سای پی دا دیکھو 3 دی 3.0.0 3.0.0.2 انटर کولنه به خیر مسکیږي ها داسې ټي ټي ال چې ریپلای تاسو ته رااله مته دا چې کنیکټیویټي شته ټي ټي ال رالو ریپلای رااله کنیکټیویټي صحیح ده صحیح شو تاسو به اوس داسې کار وکړئ جناب چې تاسو به د نورو ټول راوټرونو باندې څه کوئ امپلیمنټ به کوئ صحیح شو ها جناب زه ها د دې دا ټول به تاسو بیا به دې باندې امپلیمنټ کوئ صحیح ده ها دا دا ویډیو